السلام علیکم خوږو دوستانو، په دې هیله امید چې راته روغ او جوړ به یو ځل بیا ستاسو په درنه چوپړ کې د ULD ټیچر یوټیوب چینل له لارې حاضر شوی یم. خوږو دوستانو، په نننۍ ویډیو کې به ستاسو لپاره په دې باندې وغږیږم چې څنګه کولی شو موږ او تاسو په مسنجر کې خپل ځانونه خلکو ته افلاین معرفي کړو، چې یعنې دغه کس چې دی نور خلکو ته به ستاسو مسنجر ووایي چې دغه کس چې دی دغه په مسنجر کې آنلاین نه دی، اوس پکې لګیا نه دی. حال دا چې تاسو به په آنلاین وئ او په انټرنیټ کې به کار کوئ، خو ستاسو مسنجر به تاسو آنلاین خپلو ملګرو ته نه ښیي چې دغه ستاسو ملګری آنلاین دی. په تېره ویډیو کې موږ او تاسو د فیسبوک باره کې وغږېدو چې څنګه کولی شو په فیسبوک کې موږ او تاسو ځانونه افلاین کړو. اوس به په دې باندې خبرې وکړو چې مسنجر کې څنګه ځانونه افلاین کولی شو. خوږو دوستانو، که چې تاسو فیسبوک کې خپل ځانونه افلاین کړئ او په مسنجر کې خپل ځانونه افلاین نه کړئ، نو بیا هم ستاسو لپاره کومه فایده نه کوي، ځکه کله چې فیسبوک کې تاسو ځانونه افلاین کړئ نو فیسبوک خو تاسو چاته نه یادوي، نه ښیي چې دا آنلاین دی. هغه به ورته وایي چې دا افلاین دی، خو ستاسو مسنجر به ورته وایي چې نه، دا ستاسو ملګری چې دی دا آنلاین دی. نو تاسو به راشئ لومړی په فیسبوک کې ځانونه افلاین کړئ. په تېره ویډیو کې زه به انشاءالله د هغې ویډیو لینک تاسو ته په ډسکرپشن کې واچوم، او له هغه وروسته به تاسو راشئ په مسنجر کې به هم ځانونه تاسو افلاین کړئ. دا چې څه ډول موږ ځانونه په مسنجر کې افلاین کوو، خوږو دوستانو، مخکې له ویډیو څخه تاسو که زموږ یوټیوب چینل نه وي درسره سبسکرایب کړی، په ډېرې مهربانۍ سره د ULD ټیچر یوټیوب چینل درسره سبسکرایب کړئ او زه په ویډیو باندې پیل کوم. خوږو دوستانو، تاسو به راشئ لومړی به خپل مسنجر خلاص کړئ، او د مسنجر له خلاصولو څخه وروسته به تاسو راشئ په دې سر باندې کوم ستاسو د پروفایل پیکچر چې دی، د پروفایل عکس، په هغې باندې به تاسو کلیک وکړئ، هغه به ووهئ. کله مو چې په سر باندې پروفایل کې عکس باندې خپل پروفایل عکس باندې کلیک وکړ، هغه مو ووهه، نو تاسو به دلته لاندې راشئ او په دغې اکټیو سټیټیوز باندې به تاسو کلیک وکړئ. اکټیو سټیټیوز په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ، دا به ووهئ. دا د خوږو دوستانو ما خپل مسنجر چې دی هغه افلاین کړی دی او ما چاته نه ښیي چې دی آنلاین دی، خو ستاسو مسنجر چې دی هغه به دلته آنلاین وي، دا ډول دا شین چک به ورغلی وي، یعنې شنې به وي. نو کله چې شنې وي نو تاسو دا آپشن چې کومه شنه وي نو بیا تاسو خلکو ته نورو ملګرو ته ښیي چې دا سړی آنلاین دی کله چې تاسو آنلاین شئ. خو که چېرته مو دا چک ختم کړ او دا علامه مو خړه کړه، دلته ستاسو نه پوښتنه کوي کوم وخت چې تاسو دا چک خړ کوئ، وایي ټرن اف اکټیو سټیټیو، زه اوس ستاسو لپاره خړ کومه، بندومه یې دا خپل آنلاین حالت. دلته به ستاسو نه پوښتنه وکړي، تاسو په ټرن اف باندې کلیک وکړئ. دا خوږو دوستانو دلته به دا آپشن خړ شي او تاسو به اوس آنلاین نه ښیي. اگر که تاسو په ورځو او په میاشتو تاسو آنلاین هم شئ، نو تاسو به خپلو ملګرو ته مسنجر هیڅکله ونه ښیي چې دغه سړی آنلاین دی. خو دومره خبره ده خوږو دوستانو چې لکه څه ډول چې تاسو نورو ملګرو ته آنلاین نه ښیي، نو داسې به تاسو ته نور ملګري هم آنلاین نه ښیي. دا خبره پکې شته ده خوږو دوستانو. خوږو دوستانو، دغه ویډیو چې ما تاسو ته وړاندې کړه د اوس لپاره همدومره بس ده. د بلې ویډیو لپاره تاسو خوږو دوستانو زموږ یوټیوب چینل ته سبسکرایب کړئ، تر څو کوم وخت چې موږ نوې ویډیو اپلوډ کوو تاسو ته مخکې د ورسیږي. او د اوس لپاره د الله په امان الله مل شه.